د بلدیاتو اوس چې کوم دا ټرم تیر شو د یو کال مخکې نو هغې کې موږ وکتل چې یاره زمونږ کوم بیسک ډیولپمنټ دی د کمیونټي هغه هم د بلدیات دي. لوکل ګورنمنټ الیکشن چې کوم دی هغه یو کال مخکې ډیو پکارو چې هغه په جنوري 2020 کې چې کوم دی د آئین مطابق د پاکستان کنسټیټیوشن مطابق چې کوم دی هغه کېدلو نه کېدلو چېرې حلقه بندي خو د هغو دپاره نه دي شوي. هغو دپاره هم دا کوېسچن اوچت شوی چې حلقه بندي هغه نوی چې کوم دی هغه ویلډ نه دي. هغې دپاره چې کوم دی پولیټیکل لیډرز چې څومره پارټون دي هغو چې کوم دی یو آرډیننس پاس کړو او زمانه پرې زیات ښه پوهېږي چې هغې باندې په هغه آرډیننس باندې چې کوم دی هغو د ایم این اے ایم پی اے الیکشن وکړلو چې زموږ ټایم نه ویسټ کېږي. او د کوڅې او د ستنې چې هغه مطلب دا دی چې دلته ادارو ته راشي او بیا لوکل ګورنمنټ ته راشي نو هغه خلک به بیا څه کوي. د هغې سره خو بیا په کمیونټي کې څه نشته او څه زمونږ د کمیونټي نه زمونږ ذهن دومره نه دی جوړ چې یاره دغه خلک خو مونږ قانون سازی له لیږو. دلته خو ادارې موجود دي هغوی به دا کارونه مونږ له کوي. اوس بیا بنیادي خبره په دې کې دا کله چې دا امنډمنټ په دې کې شوی دی نو په دې کې زه په خپله ځان هم خبره غواړم ناست دي د ادارو والا او زمونږ پولیټیکل چې دوی ته به ډېر زیات علم وي. دلته چې څونه خویندې یا ملګري راغلي دي نو دا د هغې ټولو په زړه کې دا ارمان دی چې یاره زمونږ دا ملک ترقي وکړي زمونږ دا ادارې ترقي وکړي زمونږ دا سیستم ټیک شي او کوم سیستم ټیکولو په نوم باندې چې خلک موږ له راځي دلته اقتدار کې راشي نو بیا د هغه سیستم د ښه کولو دپاره هېڅ کوششونه نه کوي. سیاسي پارټۍ به واخلو د سیاسي پارټو په هر یو پارټۍ په منشور کې دا دي چې موږ به بلدیاتي انتخابات کوو لیکن ډېر د افسوس خبره ده جی چې د پاکستان د جوړېدو نه تر اوسه پورې دا 3 یا 4 یا هر څومره کاله چې کېږي په دې کې د ما په خیال تر اوسه پورې د دې ادارې د دې لوکل باډیز د جوړولو دپاره چا کوشش نه دی کړی. د پریس ملګري ناست دي ډېر هوښیار او ډېر پوه ملګري ناست دي. زه دا وایم چې موږ ټول دا وایو چې دا ملک دې ترقي وکړي دا علاقه دې ترقي وکړي دا ادارې دې ترقي وکړي لیکن داسې خبرې دي ملګرو په حقیقت کې راځو دلته هر سړی چې خبره کوي د ټیک کولو خبره کوي دا صرف د هغې مقصد د حاصلولو دپاره کوي چې دغه مقصد حاصل شي د هغې نه پس بیا د هغه خپل کارونه وي او خپل لانجې وي او خپل مسلې وي. د دې نه مخکې چې کوم حکومت و هغې کې به زمونږ د لیډرانو چې کومې خبرې کولې چې یاره په فلانکي ملک کې داسې نظام دی د لوکل ګورنمنټ یا د عوامو دغه د فلاح او د بهبود چې کومې ادارې دي نو هغه ټولې د لوکل ګورنمنټ ادارې دي هغه ټول زمونږ د صوبایي یا فیډرل یا دی ادارو سره یا دی حکومتونو سره د هغې تعلق نشته. دوی به وایي چې کله ترقي کېږي نو دا د ایم این اے کار چې دی څنګه چې د ارشد روروی د ایم این اے کار دی د ایم پی اے کار دی فنډز راوړل یا سوري فنډ د قانون سازي کول او د لوکل ګورنمنټ نه چې کم ناظمان کونسلران یا ممبران راځي د هغې کار دی ترقیاتي کارونه کول د لارې کوڅې د زمونږ چې کم د غریب خلک دي ځکه چې ایم این اے سره میلاوېدل دا نن سبا بلکې هر دور کې د جوی شعر لاندې کې مترادف دي لکه ډېر ګران کار دی. زه دې خبرې سره اګري کېږم زه د خپل حکومت ته خواست کوم او په سټیج یې اعلان وایم که څوک پې ما نه خفه کېږي او 50 زره دې خفه شي ځکه چې ناظم چې راغی نو ناظم د عوامو په اوټ باندې راځي هسې نه راځي دغه ډسټرکټ افسر چې کوم دی یا ډي سي دی یا ډي پي او دی پکار دا دی چې دې زما د ناظم د لاندې وي مطلب چې زما د ناظم په اختیار کې وي ځکه چې دا عوامو دلته راوستی دی او د عوامو زور چې دی هغه پرایم منسټر نشي زغملی نو پاتې پکې لا ډي سي یا ډي پي او پاتې شوه د قاسم علي خان خبره چې یاره سیسټم خراب دی بالکل به وي څه ځای کې به موږ ته مسلې وي د الیکشن خبره چې الیکشن ونه شو الیکشن چې دی زما په علم کې څومره ده چې د ټرایبل ایریا موږ سره یو ځای شوي دي د هغې په وجه باندې ډیله شوی دی کیدای شي د هغوی نور څه مقصد وي خو زما په علم کې داسې خبره ده
نو موږ دوه ځله پاتې شوي او موږ چې کړي دي د عوامو سره غریبانانو سره په خپل تور باندې هغوی د هسپتال واړه واړه کارونه غټ نه نوکرۍ هم چاله نه دي کړي خو دومره هم کړي چې د غریب ښځې سره منډه والې ده د هغې بچې به نه جوړه و هسپتال ته به بوتلي خو نور د اسامبلۍ کې د ښځو دومره اهمیت نشته ځکه چې موږ ډډې ته شوي دلته ناظم اعلی مشر شي هلته کې عمران خان مشر دی د هغې نه بیا چې د ناظم اعلی نه مخکې NPA مشر دی نو دغه ځای کې به ته هر چا ته کښېني دغلته به راځي MNA ستا خبره نه مني NPA ستا او دا څومره لیډران چې دي قسم په خدای که دوی د خپل ورکر تپوس هم کوي ته به وله منډې وې وټ په وله غواړي په کوڅه په دروازه به وله ګرځي خو بیا چې ته ځان ډډې ته کې دا به ویم نه چې یاره یو زنانه وه ډېره تکړه وه او موږ سره یې ډېر ښه خو هغه مړه نه کو جم دی کله چې د ړومبې د مشرف دور و نو هغې کې زمونږ دا وه چې هغه زمونږ د عوامي نشتل پارټۍ کسان پکې ناظم اعلام و پکې نایب ناظم اعلام و پکې نو هغې کې دومره مسلې نه وې هر چا ته به فیمیل ته به خپل فنډ میلاوېده میل ته به خپل فنډ میلاوېده هغوی به په خپله ته به ټیکهدار له ورکوه خو زمونږ یوې خور چېرته کې 1 روپۍ خورد برد کړې نه ده کم چې دا د PTI کسان رالل دا ځل ناظم اعلی او مونږ سره کم د میرې مور سلوک شوی دی نو د هغې خو زه ډېر افسوس سره وایم که هغه زمونږ رونو سره او که زمونږ سره او فیمیل سره ړومبۍ خبره خو به د هغوی دا وه چې زه تاسو خو په چترۍ راکو شوي یې چې مونږ به چېرته څه وي چې مونږ له خلک راغلي دی هغوی دا وایي دا وایي دا وایي وي بیا ځه وي دا خو په چترۍ تاسو راکو شوي یې ستاسو خو اډو فنډ شته نه دا زما یو لوی احسان ومنئ چې دا لږه لږه جونګه خو دله راغونډه کړم او در کړم د هغوی به دا خبره وه نو زمونږ خو واقعي چې ډېر زیات په اسمبلی کې دا ځل ډېره زیاته زمونږ خپله به کمزوري وي دا چې زمونږ خو څه کمزوري خپله نشته خو زمونږ د ناظم اعلی پکې ډېرې کمزورۍ داسې وي او چې زه به ودرېدم ما به خبرې وکړې نو ما ته به یې اکثر وي چې خدای ته وګوره چېرته صفت خو مې هم وکړه که نه بلدیات چې څومره لیټ شو د ډېر زیات نقصانات دي نو یو خو دوی زما په خیال ستمبر کې دا بلدیات کوي هم خو چې د هغې نه مخکې کي یا هم په دغه ستمبر کې وکړي دا به ډېره فایدې د بلدیاتو فایده څه ده موږ تاسو وګورو زموږ نه چې کوم MNA راشي یا MPA راشي د یو کلي وي بل کلي ته هغه نشي تللی زه به ووایم زموږ به PTI وروڼه خویندې ناست دي هغوی به دا خبره داسې بده وګڼي زما یو PTI هغه کارکون زموږ د MNA صاحب ډېر خاص کس و بله ورځ ما ته وي دوی سره خبرې وکړه د کلي څه مسله وه هغه MNA صاحب دومره ونه کړه چې صرف ما ته وایي مولانا صاحب څنګه خیر دی ما ورته وایي دا کار وینه تاسو نه خو صبر نه کېږي رنګ یې کټ کړو نو MNA او MPA سره زمونږ واسطه نشي راتلی ځکه چې هغه لوی خلک دي نو زمونږ واسطه د کونسلر او د لاندې سطح چې کوم ده نو زمونږ چې کوم دلته رونه ناست دي یا د میډیا په وساطت سره چې څومره زر دا بلدیاتي الیکشن وشي چې د غریبو ته پکې خپل حقوق میلو شي موږ ته هم دا خبرې کولې چې موږ راشو نو موږ به پاور لاندې ډیزالف کوو ګورنمنټ والا خبرو که نو دوی ناست هم دې دپاره د ایکوسیسټم کې څه فلاز دي چې ختم کړي نیگیټیویټي ته به زیات نه ځو او ټایم هم شارټ دی ملګري تنګ هم دي د انور د وجې نو زه دا وایم چې موږ ټول مشرانو خبرې وکړه زموږ د پارټۍ ملګرو خبرې وکړه کیسر انکل خبرې وکړه موږ دې سره تاسو سره اواز یو ځای کوو او دا کمې فلاس چې کم دي د دې کې به موږ سره منډې تړې کوو د الیکشن کمیشن د طرف نه په دې وخت کې د کمونو سیټ اپ چې دی نه هغه د ویلیج په لیول باندې د تحصیل په لیول باندې چې کوم دی نه هغې کې چیرمین دی ورسره جنرال کونسلران دي او ومن دی او یوت دی بیا په دغه کې چې کوم دی نو د پرسنټیج په حساب باندې ریزرو سیټ دي نو هغه چې کوم پرسنټیج باندې هغوی دغه 33% د ومن کوټه ده او 5 د یوت او د پیزنټ ورکر ده دا شان په ویلیج کې به هم مدد دا دی چې د هغوی سیټ اپ دا دی چې هغې کې هم چیرمین دی 3 جرنل دي او یو ومن دی یوت دی او مینارټي ده نو دغه به چیرمینان جوړوي د کلي د نیبرهوډ په سطح باندې او هغه بیا د تحصیل په لیول باندې کونسل کې هغه ممبران وي نو دغه ممبران به د تحصیل په لیول باندې جوړوي او کوم د تحصیل سیټ چې دی دغه به ډایرکټ الیکشن وي د پوره حلقې نه به هغه اوټ اخلي او د پارټۍ سره د پارټۍ په بیس باندې به هغه الیکشن لړاوي
نو دغه مسلې دی الله دې وکړي چې دا کومې ستونزې او پیښې کړمې چې د عوامو ته مخکې دي نو دا زموږ سیاسي او اعلی چارواکو ته ورسي او هغوی د دې څه حل راوباسي نو دا به ډېره ښه خبره وي چې دا نظام د بره نه ښکته راشي او زموږ د عوامو ته په خپله کوڅه کې کور کلي کې خپل حق میلاو شي. خواتین دي هغه ډیسیبل دي خاص کر نو هغوی ته چې کوم اسسټنس به میلاوېدو د لوکل ګورنمنټ نه هغه بند شوی دی او ډېرې زیاتې مسلې جوړې شوي دي. موږ خو صرف یو ماشین ته ګورو او د هغې چې کوم امپیکټ دی وروستو او د هغې چې کوم دغه دی افیکټ دی هغه نه ګورو. لکه داسې زنانه دي چې هغه په کور کې کارونه کوي او هغې ته د یو ماشین ضرورت دی او هغه یو ماشین نشي اخیستی نو هغې بیا سوالونه کوي. نو زما خیال دی چې الیکشن کمیشن یا ګورنمنټ اف پاکستان یا صوبایي ګورنمنټ چې کوم دی هغه غافله نه دی روان دی خو یو پروسس دی چونکې ګورنمنټ کې داسې څیزونه وي چې کله لیټ شي کله لږ چې کوم دی یو سیسټم روان دی نو هغه سیسټم به انشاءالله کیږي او دا د ګورنمنټ چې کوم دی ریزولوشن دی چې هغې ډیوټیانې اوس نه لګولې دي. نو زه په دې خبرو باندې د محبوب صاحب د خپل میډیا چې کوم ملګري دي د پیمان ارګنایزیشن د سابقه چې کوم زمونږ ډسټرکټ ناظمین دي او د خویندې دي دا ټولو شکریا ادا کوم او انشاءالله په فیوچر کې به یو ځای کارونه کوو او دا الیکشن به هم کیږي.